سوال کړی دی بعض خلک دا وایي چې کم قبر باندې شین بوټی راوخیږي نو دا قبر والا دیندار وي. دا د عوامو منځ کې دا خبره چلیږي او دا صحیح خبره د عوام دا قیسې کوي چې کم قبر باندې بوټی راوخیږي نو دا قبر والا صحیح دیندار وي. نو دا خبره بې اصله ده، بې اصله. شریعت کې د دې خبرې هېڅ اصل نشته. قرآن او حدیث کې په یو ځای کې دا خبره نه ده راغلې چې کم سړی ښیي نو د ده په قبر باندې به بوټی راخیږي. بوټی د ښه سړي په قبر هم راکتی شي او د بېدینه سړي په قبر هم راکتی شي او دې سره څه کار نه شي دا ښه سړی که دا بد سړی دی. کوم ځینې دا علامات راوړي پته نشته. کله به وایي جنازه یې سپکه وه دیندار یاره وایي توبه جنازه یې درنه وه نو مړی خو هسې هم درونی چې به یې بدن غټ وي ښه درونی. نو دوی به وایي دا اوس د عوامو یو دغه جوړ کړی دا عوام هم چا نه به یې اورېدلي چې جنازه سپکوي نو دا سړی څه دی وایي دا ورسره ملایکو جنازه اوچته کړې دا سړی ښه سړی دی او چې جنازه درنه وي نو بس دا سړی چې دی بېدینه دی ځکه چې جنازه یې درنه وه. نو دا قسمه خبرې دا خزعبلات پالتو خبرې دي او بس دا قصې به هلته چلېږي د پلاني په قبر باندې بوټي راوخته وي ډېر د قبرونو خوشبو ډېره زر هلته روانېږي. د دې بعضو خو بل څه کار نشته خو که وړي کونته کې ملا ګوټی هم مړ شي او ښخېږي وایي جي داسې خوشبو روانه وه ټول کلی خوشبو ټول کلی. د هغې دپاره بیا موږ دې نه منکر نه یو. دا کیدی شي چې کله الله داسې کوي چې د یو نیک سړي کرامت او عزت راښکاره کوي او داسې وشي خو دا کله ناکله همیشه خو دا قیسه نه وي چې ډزه او خوشبوره روانه ده ډزه او خوشبوره روانه او دنیا غټ غټ دینداره مړه شوي د هغوی د قبرونو خوشبو نه ده تللي. نو بس موږ هم دغه قیسو ته پراته یو خو که چېرته چا معمولي اشاره وکړي چې پلاني قبر سره خوشبو ده یو سبا له میله لګېدلي خلک هلته پراته بیا لوی تجارت د هغې نه جوړ شي رو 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 اوله کې څه چل کړی اوله کې طریقه ده یې ګوره ښه چې اوله کې د एकदम دربار او درګاه نه جوړوي ځکه چې بیا پرې رد کې کیدای شي ته ورته ووایي چېرې تاسو خو پوره بلډینګ ودرو نو اول به څه چل وکړي هغه دغه چې هغه قادري و که نه سر ممتاز قادري و هغه چې مړ شو او دا طریقه صرف د هغه د قبر سره نه دی شوي دا اکثر قبرونو سره دوی دا چل کوي چې یو مشهور سړی مړ شي یا څه قصې کړي مړ شي نو اول داسې چلو شو چې چټایانې یې خورې کړې او هغې ته به یو څو کسان ناست قصه د څه نه شروع شوه د چټایي نه شروع شوه بس چټایي پرته ده او قبر ډوب دی په سرو ګلونو کې یعنې قبر پته هم نه لګي چې کوم ځای کې سر دی کوم ځای کې خپې دي هغه مکمل ډوب پروت دي او یا پې په قبرونو باندې څه کوي لکه مخکې ورځو کې یو مولوي صاحب مړ و د هغه په قبر باندې په کاڼو کې ګلکاري کړې وه په کاڼو کې ګلکاري په قبر باندې شي نو دا قصه د چټایانو نه شروع شي نو بیا ویې لکه دا خلک راځي او داسې مشران پکې وي چې کرسۍ ولې نه ږدئ بیا قصه دویمه مرحله کې کرسۍ ته واوړي نو کرسۍ چې ورته کېږدي نو بیا ښه برابر دلته د اوبو لږ سسټم جوړ کړي ځکه خلک تږي کېږي نو صاحب لنګر منګر پکې هم چلوي چې دیګ میګ راوړي ځکه چې دا خلک دومره روان دي او رو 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 په درګاه او دربار او بیا جو خلک راځي هغه ته را مدد شوی او دا دیګونه پخېږي او دا زنانه را ماتېږي او دا ماشومان او دا بوډاګان نو که بیا دې غږ وکړو چې دا کار ناروا دی یو الټه په تا باندې به د کفر فتوې ولګي او په تا باندې به د ګستاخ فتوې ولګي نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. او اوس الحمدلله خلک پوهېږي ډېر حده پورې په دې مسلو باندې مخکې ورځو کې مې یو ویډیو کته یو کس چېرته پلار خبرې وکړه چې که نه هغه پوخ کړی و بیا یې ورانه و په دې فیسبوک باندې ویډیو ډېره چلېده لیدلې مو که نه نو هغه چېرته دا مسله اورېدلې دا قبر پوخ قبر یې چې د هغه یې بیا کچه کړو نو خلک اوس الحمدلله په دې خبرو ډېر حده پورې پوه شوي دي چې په شریعت کې دا قصې دا نشتي. مقبره دا د عبرت د اخیستو ځای دی د مړو د ښخولو ځای چې ته هلته لاړ شي
او ته په رښتیا په یو سوچ کې پریوځي چې دا مرګ را روان دی څه کول پکار دي. دا مقبره ده خو چې دا بادیاني پکې او دیګونه چې دیګونه تا ته په مقبره کې باندې ته آخرت سوچ کې ته به سوچ کې چې مرګ را روان دی مخې ته دې غوړې زیړې وریجې پرتې او ته دې سوچ کې چې آخرت را روان دی مرګ را روان دی. او بیا والعیاذ بالله نو نشهیز به ځي د نشو دپاره به مقبرو کې به پراته څاروي به مقبرو کې ګرځي دی اودسماتې له والعیاذ بالله دا ګوره کمې درجې ته را زړه ورسي دومره غافله دی چې دی ځي په مقبره کې هلته اودسماتې کوي. نو په دې مسله کې د قبرونو دا مسله چې د مقبرو ده دې کې زموږ د خلکو نه لویه کوتاهي کېږي او د ګټه وجه دا دی چې هغوی ته دا مسله بیان شوې نه ده. مولیانو صاحبانو اکثرو هغو ته نه ده بیان کړې بلکې هغوی پخپله په دغه قصو کې پراته وو نه چې په دغې کې پراته وو نو هغوی به عوام څه خبر کړي. والله اعلم.